په وچه دې کافرو کافر کړی یم زړه کې چې الله نه وي نبي نه وي نو څه به وي او څوک چې د جانان غمونو یخې خوا وخلی یما یا غاړه رایا وربلوه زړه مې ورانېږي یا غاړه رایا وربلوه زړه مې ورانېږي په ورځ کې سل ځله عینکې ګورې الله د ځان سره او دومره مینه شعر کې چې مستی نه وي شوخي نه وي نو څه به وي او زخم کې چې سړیکې نه وي سوي نه وي نو څه به وي او دا خو وچ په وچه دی کافرو کافر کړی یم زړه کې چې الله نه وي نبي نه وي نو څه به وي دا خو وچ په وچه دی کافرو کافر کړی یم زړه کې چې الله نه وي نبي نه وي نو څه به وي او څوک چې د جانان غمونو بند په بند سېزلی وي دا سړی چې تک سور شرابي نه وي نو څه به وي بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو نه مخکې خو دغه پروګرام چې جهان له چا را جوړ کړی دی د هغو مننه چې دومره ښایسته پروګرام یې را جوړ کړو میډیا والا ډېر زیات ملګري راغلي دي مننه او د مشرانو مننه به ځکه نه کوم چې دا د دې جهان دی او د دې کشرانو زموږ د نو شاعرانو په دې باندې حق دی چې دې زموږ پروګرامونو نه راشي نو د دې مننه د سره نه کوم او جهان ته مبارکي وایم او شعرونه ته یو څه وایم تمامه شپه ورته بهر ولاړی ستا د باران سره او دومره مینه تمامه شپه ورته بهر ولاړی ستا د باران سره او دومره مینه په ورځ کې سل ځله عینکې ګورې الله د ځان سره او دومره مینه په ورځ کې سل ځله عینکې ګورې الله د ځان سره او دومره مینه ډک جام دې واړه او ډک بوتل دې مات که د خپل ایمان سره او دومره مینه ډک جام دې واړه او ډک بوتل دې مات که د خپل ایمان سره او دومره مینه یوه ټالۍ کې دوه ځله ښکل کړې نو د پیزوان سره او دومره مینه د ببرسرو لیونو پښتنو د منیرجان سره او دومره مینه دلته څوک سترګې تورولی نشي دلته خو مینه ډېر ناشنا کار دی ته یې زمانه لږ ښایسته پیدا کړې مړه نو دا خو د الله کار دی ته یې زمانه لږ ښایسته پیدا کړې مړه نو دا خو د الله کار دی او ما نه که اورې نو سندرې واوره تعویز ماویز دی د ملا کار دی یو ازاد وړوکی غوندې نظم درته وایم چې زما د خاله ناخبره یاره زما د خاله د خدای مه خبروه زما د خاله ناخبره ښیې ولې چې زما په خال باندې ژړا پکار ده او ستا ښکلو سترګو له ژړا نه ده زما د خاله ناخبره یاره زما د خاله د خدای مه خبروه زما د خاله ناخبره ښیې ولې چې ما ته خو معلوم یې که نه چې ته زما نه په زړه ډېر نری یې هسې نه زړه دې د خفګانه وچ وي او زه محرومه شم د هغې سلام ته چې اکثره د چا په خوله رالیږې ټول ګمانونه د بېځایه هیڅ نه یریږې له خدایه په زړه کافر جانان ته وایه چې ته خفه یې زه به سم خوشحاله شم څو دغه کوم چې ترنم لږ غوندې کم او یخې خوا وخلی یمه یا غاړه رایا وربلوه زړه مې ورانېږي یخې خوا وخلی یمه یا غاړه رایا وربلوه زړه مې ورانېږي یا غاړه رایا وربلوه زړه مې ورانېږي او ملنګو خیارو ځان اخلاص که یا غاړه رایا وربلوه او د سپو غوی مړه ته به شادو سیل مه کوله یا غاړه رایا وربلوه زړه مې ورانېږي او ته به توده بړستن کې پروت یا غاړه رایا وربلوه او په ما د جمې او پر خلارې جوړه وینا یا غاړه رایا وربلوه زړه مې ورانېږي او یخې خوا وخلی یمه یا غاړه رایا وربلوه زړه مې ورانېږي
جنگ وشو د دلارمان په فرمایش وایم چې پورا صدۍ جنگ وشو د تباهۍ جنگ وشو یو وایي ما وګټو بل وایي ما وګټو څوک وایي انګریز وګټو څوک وایي ملا وګټو یو لیونی ناست دی او دغه خبرې اوري ځان سره داسې وایي د دوی مازغه خراب دی جنگ څوک ګټلی نشي په جنگ کې ګټه نشته جنگ سراسر تاوان دی که مو یقین نه راځي دا کونډې رنډې شمار کوي دا یتیمانو شمارئ دا ړنګ کورونه شمار کوي او دا برباد زړونه شمار مو یقین نه راځي دا کونډې رنډې شمار کوي دا یتیمانو شمارئ دا ړنګ کورونه شمار کوي او دا برباد زړونه شمار کوي که چېرې دا ګټه وي دشته خو سر وخوړو یو نوی جنګ شروع کوي چې نوره ګټه وکوي زخر به وخړم زړه به وکم نور څه کوی شم څه به وکم بس ځان به مړ کم ښه به وکم او هندوستانۍ مېړه به وکم او پښتنه خاوره 2 ځله کونډه شوم پرنګ کوږ دی په زړه برګ دی هسې د نه زړه تګ راتګ دی د مرګ اواز ته مې غوږ غوږ دی او که زه پوهېدی چې ملنګ ټک دی ما به کچکول د خاورو ډک ورکړی ونه په ناز نخرو به یې ساتمه ښه په خوارو به یې ساتمه لکه خارو به یې ساتمه او په چوارو به یې ساتمه که د غنمو قاطع ټول عمر نه وینم ویني